السلام علیکم ګرانو کتن کو دا ټیم زمنګ سره شاعر موجود دی چې شاعر دی یو بل ماهر دی کس دی خو نه مات وسته پوزو کوم ماستا نوم څه دی نوم را دوم نه وای خو ته پوز دی کو خدای دې خیر کی سره ته وای نوم دې څه دی او د کم ځای او خپل په جنګلو را سر لګوکا جی جی مونږ جی زو یم لړن وای زمانم فیز دی ذهن زما تیز دی په کوم و پټه می سیز دی یو سیم تلینار دی او بل جیز دی او ستان سره جی زمانم کو شیرین زاده دی ما اول وی خو ستا ذهن څنګه تیز نه ما اول وی ما زم شیرین زاده او تاسو ګورئ نو تر دا و سره ته ول غواړي نن دا تر روانه ده دا راغلی دل شیرین زاده دی وای سم شاهزاده دی خو په ولاړ باندې و درې وای داخله ما ته خارې ټول شو درې او دا اداره وای ستا دا پولیس دی جی دا تاسو ځکب دی جی مطلبی خبر انڈیا پاکستان مزہ تقریر کی سڑے خونو کی پر دنیا کے پدوٹ ما کی جذبات مزہ کی یو ثواب کے خرچ پرش گردا او یو چی جہاد کے خرچ پرش گردا رڑو نہ بندول ولا خکار نہ نو بده کی ما جوړ کړی سو باړ او پیپل او نیشنل لاټول لاړ جی نو بده بس ما یو شیر جوړ کړی وای نه سو باړ نه پیپل او نه نیشنل غواړه ما وای نه سو باړ نه پیپل او نه نیشنل غواړه ما مهنت خپل غواړه ما مهنت خپل غواړه ما یو پاکستان دار یو دغه شانتی بل غواړه ما یو پاکستان دار یو دغه شانتی بل غواړه ما خو نه سو باړ نه پیپل او نه نیشنل غواړه ما مهنت خپل غواړه ما سوک چی چرس پاوډر خرڅي هغه پکې ترې شل غواړه ما خو نه سو باړ نه پیپل او نه نیشنل غواړه ما مهنت خپل غواړما مونږ پاکستانی یو دلته بوچی ګو افغانیان ز په کابل غواړما خو نه سو باړې نه پیپل او نه نیشنل غواړما مهنت خپل غواړما الله عمل غواړما او سعودي وال تاسو ګورا ها سعودي وال سوي راځي سعودي ته خلک تیر ډېر مسافرولا وا چې اوسېږي په سعودي کې وې سر به دی کوډا شي کوتونه به دی راشي په تند کې وې یار خپل وطن تراشه خپل خوان دی رونه به پردی کې او هغه ملاوي کې چې کمی لیکلی په تند کې نو بیا سکه په سعودي کې بالکل ټیک امریکای وال تر څه خیال شته کې نشته امریکای ته خدای هندوانو ته دا ما خیال دی وې اندو می دیو دمکی ور کوله پاکستان ته دا خدای جذبات مزه کوي وې اندو می امارا بہت پیدا ہے اندو می امارا بہت پیدا ہے اگر ہم مر جائے گا تو شہید بن جائے گا اگر زندہ آیا تو غازی بن جائے گا اور یہ لوگ مر جائے گا تو کیا بنے گا دوسرا یہ ہے کہ انہوں نے اپنا ہاتھ اسے بود بنائے ہوئے ہیں اور پھر بولتا ہے کہ یہ ہمارا اللہ ہے اللہ یہ نہیں ہے اللہ وہ ہے جس نے پورا کائنات پیدا کیا ہوا ہے اور ہم جنگ کے ساتھ بہت شوق رکھتے ہیں انشاءاللہ ہم آرمی سے آگے لڑیں گے آرمی سے آگے لڑیں گے اور ان کو اگر اس بار جنگ لگ گیا ہم ان کو معاف نہیں کریں گے پاکستان انڈیا کے اوپر پاکستان کا پلیگ لہرائیں گے انشاءاللہ ہم ان کو پتا کریں گے اور ان لوگوں کو موت سے ڈر لگتا ہے ہم موت سے پیار کرتے ہیں جسٹ لائک یو ہائی ہیو رن الاٹا پیپل داسی تقریر مت کہیں بالکل ٹھیک شو دار تو ہوا یا چھ مطلب دا دے دا زوخت دے سنگرا پیدا شے دے مطلب دے مزاحیہ ہم دے جذباتی ہم دے او قرندو کے ہم دے نہ گپ شپ پک ہے ہاں وہ ٹوٹل 4 دن زندگی ہے دو جوانی کا دو بڑھاپے کا جوانی کا ہنسنے کا اور بڑھاپے کا رونے کا انگریز ویل لائف از بیکمنگ آر فار یو ون پختو کو دل تراشا اردو کو یہاں پنجاب کا اور اوی دے انگلش کو کم یار عربی کو تال سندھی کو ویڑچ بنگالی کو ویڈیکیشن آئی نو ایوری لینگویج اف آئی سٹارٹ انگلش دو لوگ کمپلیٹلی سائلنٹ جسٹ لائک لاٹ آف پیپل ناؤ اٹ از دا پیپل آر وائز یو کین آسک می کوسچن یو آر اوے فرام می ایم کم فیل واٹ ٹو ڈو آئی وانٹ ٹو کم ود یو پل چوکی ہاں پل چوکی ہاں وہ زما یو بلا خبر اورا کار سکے کار رات وہ خپل کار سکے سو دکے چلو ما وے ما گورے رب شو سو دکے ما چلو اس پیرا بشے بس بلا والا جی وے اجڑ گیا وہ باغ جس کے لاکھوں مالی تھی اجڑ گیا وہ باغ جس کو لاکھوں مالی تھی سکندر گیا جب دنیا سے تو دونوں ہاتھ خالی تھی اے دا واٹر ڈرنک دا فلاور گو بم اس کے گلاب میں تیر شو دا آرٹ از گارڈن دا پیرڈ از کم لمے باغ شو شتو چان والا راضی وے تیر وختو نه د ځوانای راته یادېږي خوږی خوږی خبرې پلانې راته یادېږي د دې علاقې نتلې نشم د دې علاقې لوچې خو باندې راته یادېږي خيري یو څه خبره کول غواړي څه پیغام ور کول غواړي پاکستان ہوتا پاکستان ہوتا جی زما دا دغه موږ د پاره کا موږ نصدر وزیر اعظم جوړې دي شو نم دی الله جوړې صحیح ده نو زموږ دا جی دغه ک په پاکستان کې اریوي صدر او وزیر اعظم به کو پکار دا چې د دې سونه نیچی طبقه را لکه مطلب دار دا په دې باندې رحم وکړي شي منګای منګای ختم کړي شي او کدم د پاره لې چې زموږ مشرانو کم یو غوړ کوه مو ته قبول لې
ٹھیک شو جی ورے پټ څوک هغه اوسره د مخ کورانه یا به له ماته یو بچی وي ثانی ته خونه دي ما یا به ثانی ته ورې د مخ جګړه نه کړی ماته بوکی خونه دي ما یا به لاړ بشو ماته بچی سو پیسې واره ما یا به 100 روپے ابه چې ثانی ته ورسره 50 روپے راځي ما به تاخو 50 روپے راګر تاخو ما سره 100 روپے خبره کړی و به بچی ته جره سره په گاډی کړه له 50 پتا شو 50 په ماشه هغه بل لتی په بل وای بټخله کې سړی روټه خوړه بیا یا الله عزت راکې برکت راکې او دوه کسان خوات نه سره سوال قبول شو وسن قبول شو وې تا چې عزت راکې او برکت راکې وې دغه عزت ته وې دوه برکت یم خدمت وای لکه دې نه عزت نه مریانو برکت نه نو بیا نایان بایگان وې په سمندر کې میانو مزي وکړلې په دکانونو کې نایانو مزي وکړلې وې تیر چا پیر ګور مشي شدا او نن سبا د دې ډېر نشره الله او تاسو سره بای سیم اسلام لاغه کې مطلب دا د سره ملاو شو خپل خبره سره وشو و د مانزل ټیم دی مانزل بوزو د الله پامان.